واده دې وکړه بیا رانغلې بېګا مې ټوله شپه نوکان خوړلې دینه لیونۍ ډېره مې یادېږي دعا کوه چې حافظه مې ختمه سینه بېلتون ته وایه لاس دې خلاص دی یار دې جدا کړي نور دې څه پروا لرمه په قسمونو یې دوکه سوم په غاړه پټ وه د کفارو تعویضونه کرار روان یې لږ راچېسه بېل چې یې دوې کړې پر ما خاورې بادوینه ورڅخه دیدنې وکړه پر نازولې یاد خاورې اړوینه کلي کې ډېره خاموشي ده جانان مې مړ دی خلک ما نه خبروینه بېلتون وړه خبره نه ده په ذوالجلال چې ورته وژاړې مینه د زور دې نه یم زوروره د زړه ازار به درته ټول عمر کومه په زړه کمزورو خلکو واوري مینه ونه کړي زندګي تباه کوینه مینه دې کړه فکر دې نه کړو بېلتون دې نه لید چې غرونه ړنګوینه ورسه د یار خبر دې واخله په ځمکه ناست دی پر سر خاورې بادوینه زما په خپله زړه خفه دی ماته په لویه لار کې مه ژاړه مینه د لیوني ارمان پوره سو په لاره ځې په کاڼو ولي زیارتونه بېلتون په غټه ګاټه ناست دی حساب کوي دوه مینان جدا کوینه جانانه چیرې یې غږ وکړه میراث خوار دې پر ما لاس پورې کوینه له ادم ذاتو به توبه کړم نور به لیوان په یارۍ نه نیسم مینه رنګ مې کرار کرار بدلېږي د جدایي اثر دې ځان ښکاره کوینه په نیمه شپه ټپېره وکړه یار مې بایللی دی یوازې ناسته یمه ژړا په خپلې ځوانۍ راسي څنګه په فخر مې ویل چې یاد لرمه
ستاینه سم پټ سلګي در پسې کړم چې ژوند یما کډې مې تور غرو ته بار کړې چې د نفرت اور نه مړ سي بیا راځمه د خپل وجود ټکر مې نه خوري ته بیا یار صفر تا ژړا راځي نه د مېرمنې نجلۍ یاري وه نه یې جانان کړم نه یې راکړل جوابونه ما دې اوږدې لارې څارلې زه دې د لنډو لارو څخه باره ومه څنګه قدم در پسې واخلم بخ مې پر پښو باندې وهلي دي میخونه د زکندن سلګۍ په وار که رمضان زړونه ښه کوي چې یار یې مړینه زما پسې نوم بدنام دی د مازدیګر دیدنې نور خلک کوینه خاورې به سم خو در به نه سم ستا بې قدرې به مې تر مرګه یادوینه د ستړي ژوند ستړي کیسې دي جانانه مه مې غږوه ژړا راځي نه یار می پیغور د نیستی راکړي د ځان اډکې ماتوم پیسې ګټمه ته چې خبرېږې خوږه یاره زه به رواج د پښتنو خوړلی یمه په ما شکمن جانان ته وایه بلې مې یار وې زه به سره کافره یمه په وینو ډکه خوله یې راوړه جنې په یار پسې بنګړې خوړلې دینه زما د لسو کالو یاره د بل په دوې ورځې یارې دې پرېښودمه د جانان عقل بیخي خام دی پر وسیله سربیره بیا نفرت کوینه خدای دې مې ستی د فارخان کې ملګرو ستاسو ارمانونه پوره کومه زه د کمزوري سوچ خاوند جانانه زه ستا د ښه ژوند ارمان لرمه چې ورک جانان مې را پیدا سي زه به په خپلو غوښو وکم خیراتونه ما ته پرې کړي جواب راکه زه دې د بل د یارانې ایستلی